السلام علیکم ملګرو څنګه یې امید لرم چې ښه وئ دا ملګری راغلی تپوس کوي چې خوش ټوکي دپاره یو ښه سیرپ بهترین سیرپ چې کار هم ښه کوي قیمت هم ښه وي کمپني هم ښه وي بلکل جي شته دی دا دی کسوم ساده سیرپ یو دی کې ای راځي چې هغه ایکسپیکټورنټ دی بلغم ټوکي دپاره دی دا خوش ټوکي دپاره دی ډرای کف دپاره دا کمپنی مارټینډو کمپنی ده او قیمت یې صرف 160 روپۍ دی بهترین چیز دی ډېرو خلکو ته موږ استعمال کړی دی پازیټیو ریسپانس یې راځي تاسو ته موږ ریکمنډ کوو خو ویډیوګانو دپاره زموږ پیج لایک کړئ شیر کړئ ډېره مننه السلام علیکم